سلامونه نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ. مصطفی ناصري یم او تاسو ټولو ته ښه راغلاست وایم د امازون بیسیک کنسپټ څلورم کلاس ته د څلورمې ورځې درس ته ټولو ته ښه راغلاست وایم او زه مصطفی ناصري یو ځل بیا ستاسو په درانه چوپړ کې حاضر یم د خپل یوټیوب چینل څخه. سمه ده دوستانو، نن د امازون بیسیک کنسپټ څلورم کلاس ده. په څلورم د امازون بیسیک کنسپټ کلاس کې موږ کوم پوینټس ایکسپلین کوو، خپل درس ته راځو. ښه دوستانو، لومړی سلایډ ته راځو چې هغه موږ سره راځي پروډکټ هانټینګ. لکه څنګه مې یادونه کړې وه د تېرو ویډیوګانو کې چې پروډکټ هانټینګ څه ته وایي. صحیح ده، یو ښه پروډکټ را پیدا کول چې په امازون باندې هغه ته خرڅ کړي د پروډکټ هانټینګ وایي. پروډکټ هانټینګ سره دوه طریقې دي، یو موږ مینوال هانټینګ کوو، یو هانټینګ بای ټول کوو. هانټینګ بای ټول چې موږ کوو هغه دپاره ما مخکې له مخکې څخه په امازون په خپل یوټیوب چینل باندې ویډیوګانې اپلوډ کړي دي. لاړ شئ هغه دواړه وګورئ چې په کار راځي، یو کیپاد او هیلم 10 د دواړه پوره ویډیوګانې وګورئ چې پوره معلومات تاسې ترلاسه کړئ. صحیح ده دوستانو، چې کله پروډکټ هانټینګ موږ کوو موږ هغه اولني پوینټ ته ګورو، د هغه پروډکټ منتلي سیل ته موږ ګورو. صحیح ده، لکه څنګه تېرې ویډیو کې ما د دغه پروډکټ مثال درکړی و. راځم یو بل پروډکټ اوپن کوم. صحیح ده، سرچ بار کې یو پروډکټ سرچ کوم. دلته فور ایگزامپل دلته وایم چې فور ایگزامپل کافي میټ، یا زه ورته وایم چې سلاد کټر سي مثال ورکوم، یو کیورډ ده. فور ایگزامپل دا یو سلاد کټر ده. صحیح ده، اوس دا زه هنډ کوم، دې کې به زه څه ګورم. خیر دا خو داسې خاص پروډکټ نه ده. راځم دا اوپن کوم، دا لږ ښه ده. صحیح شو، دا ما سره راغی. صحیح شو، چې یو پروډکټ زه هنډ کوم هغه کې به زه کوم خوبتیانې ګورم چې وایم چې دا پروډکټ ښه ده. ولې ښه ده؟ کوم خوبتیانې دي پکې. صحیح ده که نه؟ اول به پکې منتلي سیل ګورم. ګوره امازون موږ ته کلیرلی وایي چې دا پروډکټ د میاشتې څومره خرڅېږي. صحیح ده که نه؟ د ریویو د ریټینګ لاندې ګوره دلته لیکي امازون موږ ته وایي چې دا د میاشتې څومره خرڅېږي. صحیح شو، بل پوینټ به پکې دوستانو څه ګورئ، بل به پکې پروفیټ ګورئ. پروفیټ په هغه صورت کې کېږي، دا ګوره په 12 پاونډ باندې خرڅېږي. نو پروفیټ په هغه صورت کې ته معلومولی شي چې کله تا ته برانډ ډسټریبیوټر وایي چې زه دا په څو باندې دا په څو باندې تا باندې خرڅوم. صحیح ده، په امازون کې خو په 14 پاونډه خرڅېږي. نو زه چې تا باندې دا خرڅوم دا په 15 او په 6 پاونډه خرڅوم. نو باقي چې کوم پروفیټ ده امازون کوم فیس دا به موږ نه کټ کړو نه، او کوم پیسې موږ پاتې کېږي هغه ته پروفیټ وایي. پروفیټ په هغه صورت کې تا ته معلومېدی شي چې کله ته د برانډ ډسټریبیوټر هولسیلر نه ته اپروول راواخلې، هغه پروډکټ شیټ راواخلې. څنګه شیټ؟ ما سره یو شیټ ده، غواړم له تاسو سره شریک کړم. سمپل راځم دلته، زه دلته اوپن کوم. دلته څه باندې کلیک کوم؟ په ډیسکټاپ کې نه بلکې په ډاونلوډس باندې. ډاونلوډس کې ما سره پرون دا شیټ راکړی د برانډ، داسې یو شیټ به تاسو د برانډ درکوي. صحیح ده که نه دوستانو؟ دا شیټ به څه کوئ؟ دې شیټ کې به دا پروډکټ ګوره، دې شیټ کې اوس ما سره څه ده د پروډکټ صحیح کړي دي، یونټ پرایس دلته لیکلی ده. نو دې پرایس به دا ټایټل به کاپي کوئ. نو دې پرایس سره به ګورئ چې دا د برانډ پرایس ده. نو ته به د امازون پرایس کې وګورئ چې امازون کې دا په څو ورکوي. صحیح ده دوستانو، امید ده په پوینټس باندې پوه شوي یاستئ. بل پوینټس موږ سره دوستانو دا ده چې یو پروډکټ تاسو ګورئ هغه کې باید تاسو د هغه پروډکټ ایج دا ضرورت نشته. ریویوز به یې ګورئ او ریټینګ یې ګورئ. لکه څنګه د پروډکټ ریویو ریټینګ دا دي 3.5 او ریویو سیدا دي، خلکو پې ریویو ورکړي دي، سټارس پې څومره دي. صحیح ده، بیسار به یې ګورئ، نمبر آف سیلرز به ګورئ. بیسار د دې څو ده؟ نو سیمپل راشه دلته چې کله راغلی څه ته اډیشنل انفارمیشن کې BSR دا د دې پروډکټ بیسار ده. کومه کیټګوري کې ده؟ په هومینیکیشن کیټګوري کې ده. امید ده چې پوه شوي یاستئ. نمبر آف سیلرز به ګورئ، د پروډکټ کې څو سیلران دي. اسانه طریقه پورته راشئ د پروډکټ ته. صحیح ده که نه؟ دې ته چې راغلی ګوره دا دې نه سې واخله، دا کوم ځای کې چې ماوس کوم سوري فور دیټ دلته کلیک کوم. صحیح ده، دا چې سکرول کې سکرول د یو ویریشن فور ایگزامپل زما دا ویریشن په کار ده. ویریشن مطلب قسم. صحیح ده، اوس دې پروډکټ کې آی تھنک یو سیلر ده، بده چې نور سیلران را نه کړل. سی مور باندې کلیک کوم، همدا یو فور ایگزامپل بل پروډکټ اوپن کوم. واپس یو بل کیورډ به ورکړم. دلته به ورکړم چې فور ایگزامپل نان سټیک سیټس. دا کوم د کچن ریلیټډ پروډکټس دي. زه دې کې ګورم چې تاسو وایم چې یو پروډکټ کې سیلران څو دي، څنګه معلومیږي. دا اوپن کوم او دا اوپن کوم. راځم دلته دې کې به څنګه پېژنم چې دې کې سیلران څو دي. چې څه مشکل ده سیمور ښه
دې پروډکټ کې هم داسې سیلران یو ده په دې چې نور شي کېږي نه. سیمور دې کې هم یو برانډ یو پراخه ده. نور پروډکټ به اوپن کړم. دا اوپن کوم دې کې اوس معلوم شي ماته. صحیح ده. دې کې څو سیلران دي. ښه دا چې کله سکرول کوي ګوره نیو ان یوز او د بریکټ کې څو لیکلي دي مینس چې دا سیلران دي. دا بریکټ کې چې لیکلي مطلب دې پروډکټ کې دوه سیلران دي. بل پروډکټ اوپن کوم درته. دا پروډکټ ګوره صحیح شه. دا چې کله لاندې راشي دلته دا بریکټ کې څو لیکلي څو سیلران دي په دې باندې کلیک کړه 15 بریکټ کې څو لیکلي اټ مین سیلران دي. دا ګوره ټول سیلرانو دلته ښیي چې کوم یو سیلر په خپل پروډکټ څو پرایس باندې لګولی ده. سیمور باندې کلیک کړه چې اوس بای باکس چا سره ده دا سیلر ده. صحیح شه که نه دوستانو چې څو سیلران دي په دې خو پوه شوي یاستئ. امید ده چې ښه صحیح پوه شوي یاستئ. نمبر آف سیلرز دا موضوع کلیر شوه. پروډکټ لیسټینګ دا ګوره چې پروډکټ ته هانډ که نو خامخا ته په موضوع کې هغه سیل کول نه غواړي نو هغه لپاره موږ څه کوو هغه کې به موږ لیسټینګ جوړو. صحیح ده. لیسټینګ دپاره موږ سره ایمیج پکار راځي او کنټینټ ایمیج او دا موږ به څه کوو موضوع کې موږ میټو لیسټینګ کوو. صحیح ده که نه. اوس دا پروډکټ د 9 نفرو بېل ځان ته نه دی لیسټ کړی یو لیسټینګ شوی ده د نور خلکو پکې ځان اډ کړی ده. نو صحیح داسې به موږ هم کوو دې ته میټو لیسټینګ وایي. صحیح شو. بل پوینټ ته راځو. ټایپس اف پروډکټس دي. امازون کې موږ سره څو قسمه پروډکټ دي. یو ګیټډ دي او ان ګیټډ پروډکټ دي. ګوره ګیټډ پروډکټ هغه دي دا اپروول غواړي تا نه هارډ سرټیفیکیټ غواړي چې کله په امازون باندې دا داسې پروډکټس ته خرڅوي فور سرټن پروډکټس برانډز کیټګریز ان سب کیټګریز امازون ریکوایرډ سیلرز to obtain approval before releasing a product for sale. چې کله ته داسې پروډکټس خرڅوي ګیټ پروډکټس دا هغه پروډکټس دي مطلب کوم چې د انسان صحت سره تعلق ساتي. لکه اوس امازون خدای نه خواسته چې اوس په خلکو ټول باور په امازون کې او ته په امازون باندې داسې یو پروډکټ خرڅ کړي چې هغه باندې یو انسان ته څه مشکل وي نو خامخا به سبا چې بدنامېږي نو سیلر خو نه بدنامېږي امازون بدنامېږي چې امازون نه والا پروډکټ اډر کړی او دا شی انسان ته څه مشکل راغلی نو ګیټ پروډکټ دي چې هغه مطلب هغه کې به تا نه امازون اپروول غواړي چې دا پروډکټ تا د چا نه اخیستی ده نو تا نه به یو خاص سرټیفیکیټ غواړي او ترانزیکشن لیټر ته نه غواړي به ته ورته هغه کوي. او ان ګیټ پروډکټ دي چې دي کې امازون ته اجازه نه غواړي بس هر یو نفر ته اجازه ده چې هغه خرڅ کړي چې انوینټري ورسره لیسټینګ یې کولی شي. په دې سلایډ به امید هم لرم چې ښه صحیح پوه شوي یاستئ. شپینګ پلان څه ده دا خو کمینګ موضوع ده. دا سلایډس پخواني د ما اوس ټیچ کړه خو خیر آیډیا درته مکمل ایکسپلین کوم. شپینګ پلان دې ته وایي چې امازون کې د پروډکټ هانډ کا د لیسټ کا هغه وروسته موږ ورته شپینګ پلان جوړو. صحیح ده. اف بی ای او اف بی ام سیلر به څنګه پېژنئ دا یاد کړئ. اف بی ای او اف بی ام سیلر به څنګه پېژنئ. سمپل راځه دا پروډکټ کې څو سیلران دي 15 دلته کلیک کا. دې کلیک چې کله کلیک کړه نو دلته دا سکرول کا چې کله ګوره ډیسپیچز فرام او سولډ بای دا دواړه یو شان ته راغله اټ مینز دا کم سیلر ده دا اف بی ام سیلر ده او چې کله مختلف راغله دا اف بی ای سیلر ده. صحیح ده که نه پوینټس خو پوه شوئ چې کله شپ فرام او سولډ بای دواړه یو رقم نومونه راغلل دا کم سیلر ده چې دواړه یو رقم ول هغه اف بی ام سیلر ده. صحیح ده که نه. او چې کله یو شان ته کله راغله وایي چې ورکدی کې یو ده نه وي ګوره دا ټول اف بی ای سیلران دي. اف بی ای سیلران دي. زه یو پروډکټ اوپن کړم چې هغه کې سیلران زیات دي تاسو ته وایم چې دا ګوره شپږ سیلران دي. دې کې د اف بی ای او د اف بی ام سیلر فرق راته ښیم نه سیلران دي بلکې ښه دا سکرول کړمه. دې کې اف بی ام سیلر نشته. راځه مې بل پروډکټ به اوپن کړم. بل پیج ته به راشم. سیکنډ پیج ته غوښتل مې چې اف بی ام سیلر درته را پیدا کړم. انټرنیټ لږ سلو ده خو بیا هم انتظار به ورته کوو. خو ساده الفاظو کې دوستان زه وایم چې وخت مو ضایع نه شي همدا لنډه طرف هغه دا ده چې دا پروډکټ ده. صحیح ده. نو دا هغه ګوره دا سولډ بای چیرې لیکلي دي چیپس براو نو دا ګوره د سولډ بای او دا چیپ براو چې دلته لیکل شوی و هر یو کې چیپ براو نه خو دا مثال ده نو دا به هر رقم نومونه هلته راتللی شي. کله چې دغه لاندنی نوم د پورتني نوم سره یو شان ته راغی اټ مینز چې دا کم سیلر ده دا اف بی ام سیلر ده. امید ده په دې پوینټس به هم پوه شوي یاستئ. د یو اورویو ده سم وکړه نن موږ پروډکټ لیسټینګ باره کې خبرې وکړه هانټینګ باره کې.
صحیح ده کوم چې به پوینټ سره پوینټس ورته کتل لکه څنګه دغه پوینټس ول صحیح ده بیا دې سره سره موږ څه وکړل دا پروډکټ هم لیسټینګ وویل چې لیسټینګ به څه ته وایي لیسټینګ دا مطلب دا ده چې پروډکټ ته راځي امازون په خپل اکاونټ باندې لیسټ کوي چې خلکو ته معلوم شي شپمنټ پلان مو ویلی بیا وی بي ام سی لره مو پېژندل دا و دوستانو زموږ د امازون بیسیک کنسپټ څلورم کلاس امید ده چې په درس باندې پوه شوي یاستئ پوښتنه لرئ له ما څخه په کمنټ سیکشن کې وکړئ خپل ټول کوشش کوم انشاءالله چې تاسو د ټولو نه ښه ځواب درکړم دا و د څلورم کلاس د امازون بیسیک کنسپټ مننه کوم خوشحاله اوسئ آباد اوسئ تر بلې ویډیو الله حافظ